السلام علیکم خوږو دوستانو، ستړي مسئ، خدای پاک دې وکړي چې جوړ او روغ یاست. خوږو دوستانو، زه به نن تاسو ته د یو ډېر مشهور شاعر خاطر اپریدي صاحب یو دوه شعره وړاندې کومه. خدای پاک دې وکړي چې ستاسو د خوښې وړ وګرځي. خاطر اپریدی وایي ووایه شمتانه قربان څه وکړم، ووایه شمتانه قربان څه وکړم، او نور د دې د پاسه په ځان څه وکړم، او ووایه شمتانه قربان څه وکړم، او نور د دې د پاسه په ځان څه وکړم. او ته خو به کمڅۍ د زلفو جوړې کړې، ته خو به کمڅۍ د زلفو جوړې کړې، او زه په دې شلېدلي ګریوان څه وکم، او ستا په تمه ځان له پاتې شوی یم، ستا په تمه ځان له پاتې شوی یم، او ټول خو رانه لاړل یاران څه وکړم، او چا به د غم ډک ژوندون اخیستی و، چا به د غم ډک ژوندون اخیستی و، بس خو چې پیدا شوم انسان څه وکړم. او اوس خو زه خاطر په څه پوهېږم نه، اوس خو زه خاطر په څه پوهېږم نه، او تا چې کړمه داسې حیران څه وکړم، او ووایه شمتانه قربان څه وکړم، او نور د دې د پاسه په ځان څه وکړم، او ته خو به کمڅۍ د زلفو جوړې کړې، او زه په دې شلېدلي ګریوان څه وکړم. او اوس خو زه خاطر په څه پوهېږم نه، اوس خو زه خاطر په څه پوهېږم نه، او تا چې کړمه داسې حیران څه وکړم. یو شعر بل درته وایم د خاطر اپریدي صاحب، دا سردار علي ټکر صاحب ویلی مو ډېر پخوا یې ویلی و، ډېر خوندور شعر دی، کېدای شي نور سندرغاړو به هم ویلی. وایي لوی دریاب د مینې نشي په واړه زړه، لوی دریاب د مینې نشي په واړه زړه، او شومه یاره بیا دا ستا غوندې په نه زړه، او لوی دریاب د مینې نشي په واړه زړه، لوی دریاب د مینې نشي په واړه زړه، او شومه یاره بیا دا ستا غوندې په نه زړه، چې په خوله کوي یوه او په زړه بله، چې په خوله کوي یوه او په زړه بله، د هغه سره به مینه کړې په څه زړه. او سوي رنګ ته مې لږ وګوره دلبره، سوي رنګ ته مې لږ وګوره دلبره، ما نیولی ستا د حسن په لمبه زړه، او بیا یې خوب واړه ټوپونه او هیبت شي، بیا یې خوب واړه ټوپونه او هیبت شي، د هجران چغې چې وشي په اوده زړه، او یو غم نه دی چې یې وکړې ای خاطره، یو غم نه دی چې یې وکړې ای خاطره، او ډېر غمونه دي، او ډېر غمونه دي کویه په ساړه زړه، او لوی دریاب د مینې نشي په واړه زړه، لوی دریاب د مینې نشي په واړه زړه، شومه یاره بیا دا ستا غوندې په نه زړه، او یو غم نه دی چې یې وکړې ای خاطره، یو غم نه دی چې یې وکړې ای خاطره، او ډېر غمونه دي، ډېر غمونه دي کویه په ساړه زړه. ستاسو له توجه څخه یوه نړۍ مننه. ژوندي اوسئ، کور مو ودان. مننه.